په اسلام کې د نکاح مقصد څه دی؟ موږ خو نکاح وکړو، اول مور چې کله عصو یو کور ته نو زموږ شرایط زیات وي چې دا ښځه به دا رقم دا رقم به دا رقم ماډرنه به فلان به فلان به، او بیا چې کله راواده سي موږ پر هغه ښځه باندې څه شرایط ګوري. ما مخکې درته وویل که چیرې موږ اسلام مطالعه کړو، د اسلامي تعلیماتو او د هغه احکاماتو د زده کولو کوشش وکړو، ټول مشکلات زموږ حل. نن زموږ نکاح د خواهشاتو او د جنسي تسکین دپاره موږ کړو، نو په دې باندې خاص کر زموږ نوې معاشره د نکاح دپاره یو قسم تیاریانې کوي، رقم رقم چې سړی بیانولی نه شي. د څه شي دی؟ موږ نکاح غلطه تعبیره کړې ده، موږ د نکاح مقصد غلط بیان کړی دی خلکو ته. موږ د ځوانانو په ذهنو کې د نکاح مقصد غلط پروت دی، ځکه لسمه ورځ یوه میاشت ما بعد دا دواړه په جنجال سره اخته په طبیعت نه پوهېږي، اخر خبره ورته طلاق ته ولاړه. که موږ د نکاح مقصد وپېژنو، موږ د نکاح چې کوم اهم مفادات دي هغوی موږ وپېژنو، بیا به د دغه میرمن او د خاوند په مابینځ کې دغه نکاح دوامداره وي او د دوی په مابینځ کې به یو اطمیناني او د خوشحالي ژوند تېرېږي. موږ مقاصد نه پېژنو. موږ د نکاح مقصد زموږ د معاشرې د ځوانانو په فکر کې دا دی چې دا یو جنسي تسکین دی، خو نو هغه کوشش دا کوي چې په کورو کې یا په کلي کې یا په معاشره کې چې ښه ښایسته زنان یې هغه دا غواړي په هر څه یا څنګه د حیا په اعتبار باندې، د پردې په اعتبار، د پیشم په اعتبار باندې د اسلام لږ لري، د اغیار په پیشن کې وایي د ماډرنه کور کې زه نکاح کوم، دا ته ماته راکړه. موږ د نکاح مقصد نه دی پېژندلی. نن په دې بیان کې موږ باید د نکاح مقصد وپېژنو او بیا موږ پر هغه باندې عمل وکړو. ګورې د علماو څونه بیانونه کړي، د علماو خولې وچې شوې لیکن عمل نشته. څومره چې د علم او د تعلیم او د تعلم کچه په نن زمانه کې پراخه شوې ده، په هېڅ کې نه ده پراخه شوې. د راډیو د لارې تعلیم، د موبایل د لارې تعلیم، د سوشل میډیا د لارې تعلیم، د ټي وي د لارې تعلیم، په مسجد کې پر منبر باندې تعلیم، د جمعې په ورځ باندې تعلیم، د سهار د لمانځه وروسته ترجمه، لیکن عمل هغه رقم نشته. لهذا اسلام چې نکاح د کم مقصد دپاره وضع کړی ده، هغه مقاصد زده کړي مشکلات حل کېږي. که موږ د اسلام نه خلاف قدم کښېږدو که نه، بیا به موږ ته مشکلات جوړېږي. لهذا د نکاح مقاصد اول مقصد دا دی چې دا عبادت په طور باندې چې لا دا عبادت دی، دا د انبیاو سنت دی، دا بغیر د ایجاب و قبول، بغیر د شاهدانو، بغیر د نکاح د عقد سړی سره یوځای کېدل، دا عظیمه ګناه کبیره ده او دا زنا ده. لیکن د نکاح په ذریعه باندې، د شاهدانو په ذریعه باندې، د عقد په ذریعه باندې هغه ګناه کبیره بیا په عبادت باندې اوړي. سبحان الله. ته لږ سوچ ته وکړه، دا بیا په عبادت اوړي. ځکه زموږ علما لیکي چې بهترینه صدقه دا ده چې سړی د خپلې کوروالا په خوله کې ګوله ورکړي. دا بهترینه، بله ورځ ما درته بیان کړه، بهترینه صدقه ده چې سړی د خپلې کوروالا په خوله کې ګوله ورکړي. دا څومره لویه خبره، لیکن موږ نه کوو. لهذا اول نکاح به د عبادت چې خدای نور عبادت مې کړی دی یا په نور عبادت کې کمزور یم، دا عبادت کوم، زما نیم ایمان کاملیږي، زما نگاه محفوظه کېږي، زه د زنا څخه خلاصېږم، کېدای شي الله ما ته د نور عبادت توفیق هم ته راکړي. او دوهم مقصد د نکاح چې کوم دی تقوا. الله د دې په ذریعه باندې زه د ګناه څخه خلاصېږم. الله ستا خوف او خشیت زما په زړه کې ولیږي. په دغه نیت باندې نکاح کوم چې زه نکاح د دې لپاره نه کوم چې زه خپل جنسي خواهشات پوره کړم یا جنسي تسکین راولم، نه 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 نه، بلکې نکاح د دې لپاره کوم چې الله را سره راضي سي، د زنا او د بدنظرۍ نه محفوظ سم، د خدای جل جلاله ویره او تقوا او پرهیزګاري زما په زړه کې ولري. دا دوم مقصد د نکاح. دریم مقصد د نکاح چې کوم دی دا جنسي تسکین دی، جنسي تسکین. او څلورم مقصد د نکاح چې کوم دی د اولاد حصول. دا ډېر لوی مقصد دی، ځکه بغیر د اولاد زندگی څوک کوي د هغوی نه پوښتنه وکړه. الله سبحانه وتعالی د نکاح په ذریعه باندې ستا دپاره په ځمکه کې، په کور کې، ستا په مال کې یو خلپ پیدا کوي، ستا د سترګو یو یخوالی پیدا کوي، ستا د زړه یو ټوټه پیدا کوي. دا به ته ټول هیلې او امیدونه دې پرده باندې، دا د نکاح په ذریعه باندې کوي. لیکن د زنا په ذریعه باندې اوس خلک په شرمېږي، وایي دا رمونه دي، علیاذ بالله.
د نکاح په ذریعه باندې خلک فخر پکې میلمستیا پر جوړي نبی علیه الصلوة والسلام وایي پر اومه پسه پر حلال کړه خوشحالي پر جوړه کړه څونه غټه خبره او پنځم مقصد دا دی چې الله زه د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم امت زیاتوم ځکه نبی علیه الصلوة والسلام وایي تاسو نکاح وکړئ فإني مکاثر بكم الامم د قیامت په ورځ به زه د خپل امت په ډیروالي باندې خوشحاله کېږم او فخر وکړم نکاح د امت د ډېرېدو ذریعه وکړه ازمون نوي ځوانان نه دي اول 4-5 کاله باندې دوی کوشش دا کوي وایي بیا ژر سره زړېږو پلانکی کېږو دغه بند کړي اولاد بند کړي ولې کوې تا د جنسي خواهشاتو پرده کړه که چیرې ستا په کوروالا کې یو مرض وي یا په تا کې وي یا مرض زیاتېږي بیا یې بند کړي شریعت اجازه ورکړي خو د علماو څخه پوښتنه وکړه په خپل طبیعتو په خواهشاتو باندې کار مه کوه او شپږم لوی مقصد د نکاح چې کوم دی آرام راحت او د تسکین ژوند تېرول الله سبحانه وتعالی څه وایي خلقکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیها الله وایي موږ ستاسو دپاره ستاسو د جنس څخه تاسو ته جوړې پیدا کړي چې تاسو د هغوی سره آرام او سکون والا ژوند وکړي او جعل بینکم موده ورحمه او ستاسو په مابینځ کې دغه موده یعنی محبت الله سبحانه وتعالی پیدا کړي ځکه د خاوند او د بیرون په مابینځ کې قدرتي محبت زیات لهذا دا د نکاح شپږم مقصد دی چې انسان ته آرامه زندگی د سکون او د اطمینان زندگی په دې باندې کېږي اوم مقصد د نکاح چې کوم دی جسمانی او طبي امراض څخه سړی محفوظ کېږي دا قدرتي دی چې سړی نکاح نه کوي هغې دغه ماده منویه په دې کې جمع کېږي دا د ډېرو امراضو او د ډېرو مرضو سبب ګرځي لیکن د نکاح په ذریعه باندې الله پاک جل جلاله هغه امراض لیرې کوي لهذا نکاح مقاصد یې زده کړي موږ نن معاشره پر کومه خوا روان بس موږ دا ویډیوګانې او دا فلمونه ګورو د پلانکي رقم د رواج په رقم مطابق نکاح کوم پلانکي رقم جامه به په اغوندم د پلانکي رقم پلان به کوم موږ د نکاح اصل مقاصد پرېښي دي ځکه میرمن او خاوند نه سره پوهېږي د دې څه چې کوم اولاد او نتیجه راوځي هغه اولاد او پلان نه سره پوهېږي وجه دا ده چې د نکاح غلط مقصد موږ په مخه اخیستل که نکاح موږ اصلي مقاصد وپېژنو خبره حل ده